د سړوده پارا د خزو لباس عمومي توګه باندې چول د حرام دي او دا رنګه د خزو د سړوده پارا د خزو لباس استعمالول حرام دي چې باغي کې نیت مشابهت موجود وي یعنی مطلب دا, دا دی چې بعضې زونه د سړو پورې خاص دي نو لباس کې دارنګي چې کوم د ژوند طریقې کار د تیرې دوه ده با سيزونه سړو پري خواستي با سيزونه چې دا خزو پري خواستي نو د خزو لپاره سړې د پاره او د سړې لپاره خزو د پاره د مکروه د زکه حضور مبارک صلی الله علیه و علیه وسلم مبارک لعنت کړي دا سړو باندي چې څوک مشابهت تخزو اختیاري او او خزو باندې چې څو مشابهت سړو اختیاري پدې باندې حضور صلی الله علیه و علی و سلم مبارک لعنت کړي نو کچره سړو لباس خزو استعمالوي لعنت پدې باندې د حضور مبارک فرمان مطابق او دارنګه ک سړیز د خزو و استعمالینو پاغي باندې هم لعنت ته البته پادشال پکور کی چکم استعمال دی کله ناکله ضرورت په بنیاد باندې کمیص را واخلې د سړو والے کپڑے مپړې وینځي یا کور و غیره جارو کوي نو دا هم مشابهت خو پکې نشتا خو بار هر بیا هم خبره نه دا اگر چرې جایز دی چې مکروه تحریمین نه نه روان نه البته ځان ساتل د دین هم بهتر دی او کچره چاله ضرورت په بنیاد باندې جامي وينځلي یو خدځه د خاون کمی سو اچولو وغيرها وغيرها یک کور جارو کولو وغيرها نو کچره داسې سیاچرتکېپ مې پروت اګه کپر او هغه ستو وای چولو نو دهم به تر نه دا اگر چي مشابهت خو پکې نشتا خو لیکنا رضې تور باندې استعمالي واغه خپل کور دی نو دینه هم ځان ساتل چي دا پکار دی